نني مکو ټوپک راولو د خپل ملته پر ځانم قربانو. خو په دې ملک کې اهین منو، قانون منو، ادارې منو، خو د چا بدماشي نه منو. او کم سړی چې بدماشي کوي ادی بخپل کور کې بدیرې کې کیږي، د سرکاري نوکرۍ نه دی لاړ شي کیږي نه، بیا دې بدماشي وکړي چې دا سټ ولا موږ ورکو، دا سټ ولا ماتې دې خپلې رول سره یې کاږو. کپات کړه د سې لاندې سپوتم سوب نه گزارې چې سپیساتی د سې وته دا شوپړه وچه ډوډۍ گزاره کړه. زما دا زړه ډکته دې دارو ته وایو چې دا خدای لپاره پرې ملک هم وکړي. مراد سید ته چې دا غوړ د صاحب بیمار وکړ کې پرته یو ایرور دی، دې ته ډیر د افسوس خبرو کوم چې مور غریب وای چې چرته دی ټول منګم وای چرته دی، دا د کال نه سیوا وشو پته نه لګي چرته دی. هغه یو ورور اجازه لاړ شي بار ته وزي ټلیفون وکړي د کور په نمبر اموري بیمار دغه ته ورکړي وای دا نه مراد سید سره خبرې وکړه. دا غره ورته کوشش چې خیمه ټیکه ما پلان کیږي کې ما دا د خدای نه داخلك نه لري. کله چې عمران خان راغې یو رونا نه چل دري دا دا مې ډېر رونا نستي ولې اده دې مل سره سوچته ازما د پاره دا عوامو د پاره د دې وطن د پاره باندې هغه الله پوره پیدا کړي اته څه ضرورت نشته. جناب سپیکر صاحب خبره لګیا دي کیږي خدا زړه زمنګا داری وکړس ډکته خنن من دا زړه دوبره ډکته وي خله ما ته خدغه ګنڈلې نشم نور د ګنڈلو و ختم شو ځکه غي وجه دادا چې زمنګ د ملکن ممبران صاحبانو خپل تقریر وکړو زمنګ سواد ډاکټر صاحب فورم تقریر وکړو خپل داستانې ټول وي امین صاحب ډیر په تفصیل باندې وي د نو مې زه سوال کوم ځکه چې موږ ته تربیت معلوم عمران خان را کړی اسلام را ته درس را کړی چې ظالم سړي له سزا ورکړه خبره د نو مینه سٹارټ تا تر دننه نه پورې موږ معاف کیږو نو ولې نه معاف کیږو؟ زه به د خپل ځان نه ته شروع وکم ځکه چې خپل خبره په خپل سړی ډیر حق ولی شي هغه کې او موږ مسلمانان یو دا یو خبره زما میډیا رونا ناستی چې څومره ناستی زما خبرې اوري د مسلمان شان دروغ ویل نه دي چې موږ به چرته خپل ایمان د دنیا لپاره نه تبا کو. کله چې نو مې سترالا د پلانینګ د تحت د لاندې دو عمران خان ډیر زیات یو دس سټار چې د دې ملته لپاره ډیر څه کړی هغه عام شهري هم دسې نشي ګرفتارې دی چې اکله ګرفتار کو زهره خبره ده خلق د خان سره محبت کوي د دې مل سره محبت کوي د دې خپل وطن سره محبت کوي ټول په جذبات کې او چې شو رو وطن زخپل باندې منګوري ته نشاد چوک ترالم نشاد چوک کې موږ مظاهره وکړه پورا من مظاهره وکړه بیا لاړو الټر ډي سي اپیس مخه ته ګینټه بدري پورا من مظاهره وکړه یو ګلدانا موږ په سواد کې ندما تکړه ګلدانا خبره ختم شو بس رالو کورونته سبانه شروع شو چې بس خان سه پرې دی خان سه پرې دی خان سه پرې دی من لاړو سواتی پرې خو دو خان سه به پرې نه خو دو دا غینه بعد 15 ورځې یا زما یا دلی دی 13 ورځې یا 18 ورځې بعد من ته په واتس اپ باندې فایر راولې غلې شې چې دا ستاسو فایر دی پای کې 780 دی پلانا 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 ټیک ټاک کټ شو خبره ختم ظلم یو داستان شروع شو دا غو ورځې نه بعد یو نیو میاش منګه سیم کې په بلوچستان کې جون مې دا منګال ته تیر کړ بیا رالو ځان یو عدالت ته لاړو چونکی پر عمل کې اوسېږو قانون به منو آئین به منو ورځ دوا منګه عدالت ته شلاړو عدالت کې منګه بیا گرفتار کړې شو شپږه ته ورځې منګه پریمان کې واچولې شو او ریمان کې جون میاشوا اینو جولای پکې تیر شو سو اس نو بس ګټ کې نولو اتنه غنټه پنک بند وا اسو غریب ځان وای وای د بری ناډر ده تانادار سه وای د بری ناډر لکه دا بره سوک تی بره خو یو الله ده او د الله د حکم ده چې زینم اورم زما پس مکه کې انصاف قائم کای دنیا خو مونږه می تباہ کړی چا چې ظلم کړ ظلم سٹار شو مونږ باندې مونږ برداشت کو داغه نه بعد جیل ته لاړو د جیل نه بعد واپس رالو چې کور ته رالو په کمش پچی رالو جناب سپیکر سه
په ګیټ کې په کور کې وای مشوا زمونږ مالا کم چې زوسی کم دوه درې غنټه سیل شو ټول مالا را پولیس را لو ډیپو سه براغه اے ڈی سی سه براغه نور دنیا مشیندر را سکه 880 ګرام بم زمونږ په دیره کې اوس پروت ته وسودایا پاک دا پکې بل لاندې شو خو زه سبا شو بیا مې سواد پرې خو دغه زله وته ما چې بس دلته و دې پرې دینو خو راوځه وخلا راوځه چې زه لاړم دا غیر آباد من علی شاه صاحب زمونږ وکیل صاحب ناشته اوس ایم پی شه دلته ناشته د دو دیری ته موږ لاړو هلته موږ د دو په دیره کې جلسه وکړه هلته دنیا 500 پولیس رالو مهرحال موږ تیرالو هلته را باندې 780 په منګوره کې 780 زمونږ په ماشومانو باندې په بچو باندې 780 بله د ټول نه غټه خبره دا ده دا زه سوال کوم په منګور نه زما وراره زما بچی دا کارکنان ټول زما بچی دي د منګور نه اوچت کو په تحصیل باب وضو کې په خوا کې سره تحصیل چارباغ ده بیا تحصیل خوازخیل بل تحصیل ده په منګور کې وګرځو نو منګور کې سوچوګان ناغس هلته کې بوتلو په خوازخیل کې پیسې ونه ټی ده د شتګردۍ په سټوډنټانو باندې کټ کچ دا غټ د شتګردۍ دو تانه ولزولې دو ارسه ولزولې سیونه ټی مطلب دا ده دا غیب وجودی سو کړل جناب سپیکر صاحب چې د دسمبر میاشتا او هغه څه چې شتا په کار دی چې دا راغور چې دا د بری نه دا آرډر چا دی جیکټی دی په دسمبر میاشت کې وستو جوراب یې وستي بوټان یې وستل د دسمبر میاشت او بیا سوات او اپر سوات د باغډیری زه پنکې و تو لګولا نو دوه وتی تاسو موږ سچل لا سره کوئی سارا نو باسي دغه کې ولای چې خبره ختم شي نه به موږ ته حکم دی چې تاسو ته لاندې وبم پرې دی لاندې ته وب پرې دی پاسه او پکې او دې جمع او دې سوات براوري پرې تیری دو بجې شوی جناب سپیکر صاحب شوپر و چې ډوړې ولا د سراويسته چې دسې د اشرف المخلوقات کې د خدای تعالی او ته په قران کې صفت کړي دسې لاندې سپوتم سوب نه گزاري چې سپیساتي دسې او ته د شوپر او چې ډوړې گزار کړه زماره سره ډکته په هغه ټیم باندې ما زمون سره چونکی ما خپ آی لیول باندې کسانو خبر کړ دوی چې بیا کل عدالت تراولل په عدالت کې دو په خپل جج صاحب ته هغه خبر وکړي کمی خبرې چې ما په اسمبلی کې وکړي چې جج صاحب زمون سره خو دا درې شپې پریمان کې دا چل کړي نو جج په رخو شو چې بیا جیل ته لګل خو دا ته پوښتنه نشو کولی چې دې ماشومانو کړي چلل دا اوس ډنډان تي تر اوسه پوری په هغه باندې هغه د شهادتګردي اف آی آر کټه بیا دا غینه بس شو جناب سپیکر صاحب زمن ټارګټ کورس په 2 بجې په 2 بجې باندې به ارش په چاپی وي ارش په پولیس راتله دا غرونه به ماتول زمن ما شومان به چې کله سار سکول ته تلل هغه به چې کم ځای کې ناسو کتاب باندې به دغه شند ودو نو هغه په قلار راو چت په سیټ ته به کې خودل چې را دو بیګا بیا شپرون کړی دا بیا په سی پولیس راغلی ارش په په 2 بجې ایسو چې وې ډیسپیوز ما خپل زی وې د بری نو کم ده خو یو پیر زتا ته خبر کوم جی جناب سپیکر صاحب چې کور ته رااله څوک نو زمون ډیره به ډیره خوشی پرتو زما یو راره ده هغه اوچت کو وړ کړي چې کله اوچت کو بوتلو نو هغه چیر لک لاړل نو الته کو ته پسپینو جامو کې کسان ولاړو چې دې پر کور کې ناشته تاسو څنګه اوچت نو هغه چې مون کور کې ولټو خو زه په ټیم کې واخی په کور کې ما خو زلاړ مو تختیدم په کوټه باندې میټو په بل طرف تلاړ مو تختیدم واپس پولیس بیا رالو زمنګ یو یو کمره زمنګ یو یو واشروم دروازې را ماتې کړې الماری ماتې کړې ټول په یو یو واشروم کې چیکل زم خو مونږ نو زه تلې وم بیا واپس رالو نو ایسې چو تبا دا خبرې اغه ورانه کړي زه د خبرې مقصد مې دا ده چې آئین منو قانون منو زه الله کو کوم دا کم خلق چې دی ټول چیلنج کوم چې په دې ملک باندې زمنګ نه د پښتنو نه سیوا سوب نه دی مې زکه زمنګ پلار نکا په دې ملک باندې قرباني کړی دا په دې کې جنگي دلی د کشمیر په جنگي جنگي دلی په پېزاد کې جنگي دلی پښتن په هر ځای کې خپل وطن د بار قرباني کړی دا او ننیم کو ننیم کو ټوپک رالو د خپل ملک د بار ځانو قربانو خو په دې ملک کې اهین منو قانون منو ادارې منو خود چا بدمعاشي نه منو دا خبره واضح پیغام ورکاو د چا بدماشي نه منو او کم زړی چې بدماشي کوي ادي په خپل کور کې بدیرې کې کیږي د سرکاري نوکرې نه دی لاړ شي کیږي نه بیا دې بدماشي وکي چې دا ست ولا موږ مات کو دا ست ولا مات کړي د خپلې رون سره یې کاغو که په ما باندې په سرکاري ودناسي په ما باندې بدماشي کوي نو زما په خیال لا ډیره زیاته
ناکاره خبره ده او هغه ناکاره خبره دو پرون نه په بل ورځو خو چې کم زمونږ جلسه په 8 تاریخ ختم شو په 9 تاریخ 200 کړل د شپې زله قومي سملی سپیکر سمګی لکم یا سپیکر سیب دا غستا ممبران دي دا غستا په قرباني دام لکړی دا ته د قومي سملی ممبرې بیا زه خپل وزیر اعظم سیم ته دا کوم که دا حکومت ته چلی که ته د مل سرباره یې نو ته تپوس وکړه چې دا ممبر خو زما د اسمبلۍ دی دا ولې دا ظلم شوی دی که دا څوک بل څوک چلی نو د عوامو ته یې وښایې چې یاره دا زه نه چلوم دا کار زه نه کوم دا بل څوک کوي موږ ته به هم پته ولېږي که بیا داسې تاسو وایې چې نه موږ به تاسو وهو موږ به تاسو ټکو موږ به ستاسو نه کپړي وباسو موږ به تاسو راکاږو نو بیا د ته هم وایو هغې ته هم جوړو په دې اسمبلۍ کې یو قانون پاس کوي چې موږ به سره څه کوو تاسو به څه نه وایې موږ قانون منو بیا به ته هم څه نه وایو بیا به هم غږ نه کوو چې قانون نشته آئین نشته ته آئین نه منې اما ته په ما بدماشي خرڅې زه نن څومره دا افسوس خبره ده چې د صوبایي اسمبلۍ ممبران منسټران صاحبان لګیا دي دا قوم به څه وایي دا میډیا والا به څه وایي خو زه یو ریکوست کوم میډیا والا ته وکیلانو صاحبانو ته کاروباری خلکو ته ډاکټرانو صاحبانو ته په دې ملک کې څوک مین دي دا نن واده کوو دا الله په مخ کې چې هر څومره زور وري خو چې د دې ملک آئین نه مني د دې ملک قانون نه مني دې ګریوان ته به الله ساتو په دې سرګونو کې به راکاږو چې رای کاږو چې دوته پته ولګي هر څوک چې دی که زه یم که وړوکی دی که غټ دی دنیا قومونه الله تباه کړي د څه د وجې نه د ظلم د وجې نه چې طاقتور دپاره یو قانون د کمزوري دپاره بل قانون طاقتور به ظلم وکړو په کور کې بناسو کمزوري به ظلم وکړو په جیل کې بناسي جناب سپیکر صاحب زه د دونه دا سوال کوم چې ما په وزیرستان کې څه چل کړی چې په ما باندې په وزیرستان کې FIR دی ما په ډی خان کې څه چل کړی چې په ډی خان کې په ما باندې FIR دی زه په سوات اوسېدونکی ما خو تر اوسه پورې وزیرستان لیدلی نه دی ما خو تر اوسه پورې ډی خان تللی نه یم دې ظالمانو بل ته وګوره هغه ماشومه چې کوم ما ته د سکول دا خبر وکړه دومره ټارچر شو زما دا ماشومه 13 سال لور چې د خپل ماما سره د خپل نیا سره د خپل ترولیانو سره عمرې ته روانه شوه بس موږ ویل لاړه شه ذهني ټارچره کیږي چې خرابه نه شي هغه ماشومه ټول روان شو جاز ته وختل دو دا ماشومه واپس کړه ولې چې ته د فضل حکیم لورې ستا قصور دا دی د فضل حکیم قصور دا دی چې د عمران خان کلاړي دی او په ادار کلاړي دی پرون مې وفادار وم نن هم وفادار یم سبا به انشاء الله وفادار یم د عمران خان جناب سپیکر صاحب من دې خلکو ته عوامو ته ریکوست کوو د ادارو ته وایو چې د خدای لپاره په دې ملک رحم وکړي په دې غریبانو خلکو رحم وکړي څوک ګاډۍ چلی څوک ریړه چلی څوک رشکه چلی څوک دیاړي کوي تاسو د هغه د زړه نه پوښتو کې هغه بل نشي داخلولی د بجلۍ د ګیس بل نشي داخلولی ازانه وړه نشي اغېسته او په دې ملک کې دا څه روان دي تاسو بدماشي کوئ یو انصاف قائم کوي په دې ملک کې په قانون باندې عمل وکړي په آئین باندې عمل وکړي دا نظام به الله پاک اوچت کړي اکو تاسو دا نه غواړئ زه ورته چیلنج ورکوم چې عمران خان دې په جیل کې د صدرتوب قانون دې فاس کړي دا ټولې پارټیانې اے ټو زیډ څومره خلک چې ولې سره دي دا د یو کس ودره یو کس د عمران خان په جیل کې ولاړي چې دوی نکټې وګټي د دوی دې ته وګټي بیا پته ولګي چې قوم د چا سره ولاړلی ایماندار څوک دی دیانتدار څوک دی بیا به راشم جناب سپیکر صاحب رابشم مراد سعید ته چې د هغه والده صاحبه بیماره به کور کې پرته ده یو یې رور دی زه ته ډېره د افسوس خبره وکړم چې مور غریبه وایي چې یا چېرته دی ټول منګ هم وایي چېرته دی دا د کال نه سیوا وشو پته نه لګي چېرته دی هغه یو ورور عجزې لاړ شي بهر ته وځي ټلیفون وکړي د کور په نمبر امورې بیماره ده هغه ته ورکړي وایي دا له مراد سعید سره خبرې وکړه دا هغه رټه کوشي چې ښه یمه ټیک یمه پلانکي زه کېمه لکه دا دا د خدای نه دا خلک نه هېرېږي نن تاسو سوچ وکړئ زیالق چېرته کم ځای دی مشرف چېرته دی چېرته دی غټ غټ خلک چېرته لاړو هر څه ختم شو کردار پاتې شو عمل یې د ځان سره ویړو څه یې د ځان سره ویوړل
دا انسانان خو اشرف الملوکات تھی. حدیث تیر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک تے چی کم سڑیلا اللہ طاقت ورکو اللہ والا مال ورکو او دا غلط طاقت نا دا غلط مال نا بل انسان تا نقصان ورسید دا دا دنیا و دا آخرت بدترین انسان دے او دا کم انسان تا چی دا غلط طاقت نا او دا غلط قلم نا دا غلط مال نا بل انسان تا پیدا ورسید دا دا معاشرے بہترین انسان دے. ز سوال در تکوما چی پدی قوم راہم ہوکی پدی ملک راہم ہوکی دلتا یو کس تے یو چمچا و دا دے کو سی شہرے دا نمیر علم خون نرا کئی دا پیسل والا تا پخپلا نیم چی دا عمران خان اگا الفاظ را دا بیا نرازی بیا ممی تربیت ٹک شوئے دے کدا خلی نمی سوزی بیا خبر را دا خود دے ناس دے او زان یو چمچا پیدا کری دا چی کل زمان پا وزیر اعلی سے پوری خبری کئی کل زمان پا عمران خان پوری خبری کئی دا خود مسلمان لگ پا قلار دا چمچی لگوا چمچی پا قلار لگوا دا کم انسان چی ایماندار و دیانتداری دا غی عزت تنشی ختم ہو لے کل پا مراسید پوری خبری کئی. جناب سپیکر سے منگ طول خیبر پختنخوا پختانا تیخ دا عزت خلقیو عزت ورکوم و عزت غوارم کم زمان سر ظلم شوئے ابا من واب کو خدا خودے دا پارا دے مل سر خشئی تاسو گو رئی دا 2018 نمخ کی زمان دا پختنو سالو 400 ڈرون عملے شیری 400 ڈرون عملے پا تاریخ پر تیری کل چی عمران خان را گئے یو ڈرون عملے چل دلی چاری دلی دا دا میڈے رونہ ناستی ولی آدھا دے مل سر سوچتے از ما دا پارا دا عوامو دا پارا دا دے وطن دا پارا بندے گا اللہ پورا پیدا کرے اتا سے ضرورت نشتا خو منگا پختانا زمان دا ملک خلق غیرتیان انشاءاللہ چھ زمان دا پارا غو علار لے زمان دا پارا پا جیل کی دے زمان دا پارا پا زندان کی بندے انشاءاللہ کا دنیا ایک کسو ترین خو پختن بو سر دا عمران خان سر سنگ پا سنگ علاری چھ پا منکی سم رسائی دا خان سر دا خپل ملک سر دا ہل سر دا اداریم زمان دی دا وطنم زمان دے او زخپل پولیس رونو تا ریکویسٹ کوم چې دا کم ظلم یو کړی دی بس هغه ته مواب ځکه چې دا الله حکم دا دی د پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی تاسو کې ځان کې د مواب کېدو طاقت پیدا کوي خو د الله د رضا لپاره دا هین نه نور ما وړئ د قانون نه ما وړئ تاسو به ټیکی په ابو وزي او قزم په سواد کې وستلی شو نن چېرته په باجوړ کې وستلی شوی دی زه لاړم زما ورور پولیسو زه لاړم هغه مدیه میادم ته لاړم د غر سر ته وتو ختم بچی زما په سینما نه لپاسه پراته سوک د چانه په غاریږي انصاف کوي عدل کوي الله خوشاليږي الله وې انصاف کوم کو سر مینه کوم از ظالم ته هدایت نکوم ډیر مننه سپیکر صاحب دا ټایم درکو السلام علیکم.